hold me. چې ستا خاون ته پریښو دي او ستا نه تلی دی، خو بیا زه هم د اشته خاون ښځه یم. مونږ سره ډېره غټه دوکه کېدونکې ده د وحیده او د هغې د لوریانو د لاسه. زه به درته ووایم اوسه پورې چې کومه خبره ستا نه پټه کړې شوې ده، هغه دا چې تانیا په کورټ کې چې کومه د وراثت مقدمه کړې ده، سبا د هغې هیرینګ دی. تاسو خو د دې خبرې نه نه خبر کنه، ډېر لوی او قابل وکیل دوس پیرو هایر کړ دی چې چا په کریډیټ باندې هیڅ یو ناکامي نشته. ځکه زه تاته ویم چې دې وحیدې خپلې لوریانې په دې کور کې مخبرانې جوړې کړې دي او رادن نه کړې دي. مخبرې دي د هغې د یو یو سات خبر ورکوي، ټول رپورټونه یو ځای والا ورکوي. بس دا سمه خبره ده، دا جنکۍ بس دې کور نه اوباسه بس. او د مقدمې څه خبره ده، هغې له خو به هسې مونږ ځو کنه. مامی جان، شابستا سو د سوپس کلو ٹائم شو. آو آو التا ولی ولاڑا دل تک کینا ولا ورکا. جی واخلے مامی جان، کھلو کلاو کئی واخلے اس کے. ہلو دادی سو اکڑو بیگم صاحبہ تا خواغ جنی وس وزا ولا. مامی جان زا، مامی جان زما لاس نادی بیبی راشی زو تاسو بوزما رازی زما سر رازی. اپا دیر خوندور ریاکشن ورکو تاسو، گوڈ. تا یہ سوک زما خود فضولو والا حقیقت تکلیف ورکولو والا. ہاں تانیا احسان پراموش خزی، زما خور غونډر وستا خدمتونه کوي او تا حغیله داسې ورکړه. تانیا د خپل خلی واګی درا کاګا، دا ما هیرو چې ته ما د مور سره خبرې کوي. شازل دا خلی ونی شوی دا، ګوره نه څنګه چغې وهی. زلی ونی شویم او کو ستاده خور لی ونی شوی دا. ها تا بلم سولی کنه دا زکه دی زما خور وسې زلا. تانیا زتا ته ما غلیشا سبو کی ته نشب کیګم زو زبستا مون نن سې زو. تانیا شازل که تا پا ما باندې لاس اوچتولو کوشش هم وکړو زه به ستا لاس مات کړم. شازل وګوره څنګه اوتره شوې ده دا، زه ویم کنه چې لیونۍ ده، کور نه اوباسه ده. او که نادی نن د ماشومانانو د پاللو ویلی وي نو هغه به ښه وه. دانیا زه درته وایم غلی شه او اوس په دې وخت زما د کور نه بهر ته وځه. خامخا به ځم، اول به تاسو ټول د دې ځای نه اوباسم د هغې نه پس. سپک خلک یې تاسو ټول، زما مور ټول ژوند ستاسو غلامي وکړه او تاسو هغې له داسې له ورکړه. ستا مور خو و بد کرداره، خو اوس په بوډاوالي کې هم د هغې اواره ګردي ختمه نه شوه. ها د پراډو چې راځي بار د هر څه سره روان دي. ها تا ته ویم زه صبر وکړه. ها وای وای هی اوزه دې نه دینا پریکړه پریکړه. وای زما خدایا شازل کته نوې راغله او دې پیجن دې وزدا جینه کوي، هغه خو بسره خسته و زما سر به مات کړو. موري تاسو سو پوری گزار کو بنا دی باندې. شازل اپا ته د سټرس ورکو ولا ضرورت نشته، رستو بدا خبر وکي آرام وکا او د کیږي به وسابا. شازل سی زدا کور پر اکدم او زما زه دومره بدو خلکو کې کار نشم کولی. سر او جی ستاسو ترور او ستاسو مور د نادی سره ډیر بد کړی دی. الا مازغه خو دې نه دی خراب، اوسه د زینا ورزم خو زه ضرور خو ټولو ته برښتیا ویمه نو زمبا. شازل صاحب اصل د فساد جړ هم دغه خزه ده،
ستاسو د مور غوږونه ټوله ورځ دا ډکۍ ناسته وي. تا به ګوره ډېر بد انجام وي ښځې. زه درته وایم چې اوزه د دې زینه زما زما هم ستاسو سره کار کولو او دلته د اوسېدو هېڅ شوق نشته. مستر شازل زه لاړم. زما او زما دروغجنه، دا دې څنګه ښځه یې خودي ده؟ اوس به دا موږ ته ښیي چې څوک صحیح دي او څوک غلط. آپا ته خو ما پېژنې که نه؟ زه ستا خور یم، ستا خیرخوا یم بچې، زه ستا ترور یم. فرهاد گاڑی لگ پارام چلاوا، گورا لگ آسمان پڑکی گی، ما تخکاری چی باران بوی. اس کا باران کی گیا کو طوفان رازی، زخپلی لونا قتل غوارا ما بس. تانیا دا خونی مشپا دا، سرکشا نشتا، ٹیکسی نشتا، زخو دھیرا یاری گما، مونگا بسا کو. پالا باور ساتا ہر سبا ٹکشی، انشاءاللہ خیر بشی. تانیا نادیا فرهاد یو منٹ گاڑی اتروا، یا اللہ خیر دا تانیا نادیا والی ولاڑی دی پدی وقت کی؟ مورے مورے تانیا نادیا مورے مس گلا کوئی اور نہ شکایت او د تیر وخت نه بم سګیله نه کوي. اغه ګوري ستاسو پلار رالو، زی لاړ شي ملاو شي وسره. بابا ترور جی دا هغه د صبر میوه ملاو شو، دا هغه خاون فرهاد رحمانی واپس راغی. سا جی موری مونگا دا ترور جی پا کردار شک وکو، دا عیش و آرام دا آغی خاون حقیل ور کرده و اوس پا کور که هیس سوک نشتا، دا دی پوری چی ریحانه ترور او امیرم تلی دی او مونگ دوارا بد کسمتا یه وازی پاتی شو. غلی شا موری غلی شا.
زستا سو سرم کنے موری تاسو سملی پکلار سملی پکلار پکلار بابا تاسو پر لومبے نوڑے زما دلا سخرے نا بالکل ہم نا لومبنے نوڑے زما دلا سخرے نا زما دلا سنا خبستے خبستے مرش پخپل زای کینا تاسو خبر کول غوڑ مرش پخپل زای کینا شبا ہم ہا تو یو خبر ہوا ہے تاسو د دوونو زما نه هیڅ ګیله نشته دې هیڅ ګیله نه نه بابا هیڅ ګیله نه هیڅ چیکونه زکه چې موږ خپل ګران ساتونه ځای کول نه غواړو خوزلګیا زما په وجه تاسو باندې سور غمونو تیر شو موږ تاسو ملاوي دونه پس هر څه یو هیر کړی دي بابا غا زمونږ په اکاونټ کې پیسې تاسو ډیپوزټ کړی ویګا نه اف کورس بس نو سبا بزر ډیر شی شاپنگ کوما تاسو د دوانو کالو نام راړو ورشه شاپنگ لچ سو مر زړه غواړی او خجی دا مزی روانی دی الا زما انتظار مو نکو او پلارو لونو ډوډیم شروع کا وحیدا نن زړه ډیر خوشاله ډیر خوشاله خنه بیا پدی خوشاله کی هر سحیر کای خپل لونو ته مو آیا ټول معاف کی ټول معاف کو مطلب ستاسو روندارینم مورې تاسو دا وره چې داسې نشی کېده او بیا د پاره به د هغې ذکر په دې کور کې نه کیږي دومره زر تاسو هر څه څنګه هیرولی شئ مورې زینی مامی جان پسیلې او په طوفان کې مونږ د کور نه بهر راوستو همدغه طوفان تاسو د پاره خوشحالۍ جوړه شوه فرهاد تاسو دی پویا کوي که نه چې الله معاف کولو والا خوښوي او بیا دوی سره اوس د څه شي کمی دی د ټولو نه لوی ستاسو پلار او الله مونږ له هغه هر څه راکو چې د کمی ما او تاسو چیرې تصور هم نه وکړې مورې تاسو څه غواړئ زه مقدمه واپس واخلم نو داسې نشي کېدی بابا زه داسې نشم کولی نه لورې ته به مقدمه بالکل واپس نه اخلې د حق دپاره جنګېدل ښه خبره ده جنګ کوئ بلکې ته چې هر کله کرور ته دین زه به درسره یم الله فرهاد اوس دوی سره د څه شي کمی پاتې شو چې دا بزنس او پراپرټي د پاره مقدمه کوي مورې زه به مقدمه واپس نه اخلم وکتو تاسو چې دوی دواړه څومره کلکې شوي دي د دوی زړونه غمونه ریزه ریزه کړي دي دی پریږده چې د زړه بلاس وباسي د دوی د زړه زخمونه دومره جور نه دي چې هغه د کم مرم نه نه صرف د معافي نه ډکېدی شي تاسو ډوډۍ خو خورئ اول هغوی په خلا کې ورشه لاړ شئ په خلا یې کوي خو دی خبر چې د هغوی به څومره ارمان وي چې د هغوی پلار راشي هغوی په خلا کې سوار زما وحیدا خو به هسي ډېره خوشحاله وي ولې به نه وي آفټر آل دومره موده پس چې د خپل صبر میوه میلاوه شوه اسی دا فرهاد و تا چرتا ملاو شو مور سیمپل خبره دا چی اللہ کل غواڑی کنا نو ملاو شی خو تاسو زینی ترور دا سی سنگ پری خو در آغلی مطلب آغوی کور کی یوازی دی سو خو ور سر پکارو زینی آپا پا خپل خود کی ندا چی کم حال آغی دا نادیه کڑی و زما خوم کولی شی مور دی خبر اینا تاسو خبری ای چی تاسو نادیه خلاف آغل هم سولی وا طول عمر آغوی تا تاسو پس پک نظر کتلی دی او ننو گوری اللہ ورلا سنگا دا سر سورے ورکڑو او خدای مکا کتانیہ مقدمہ وگٹا لا نبیا بسا کی گی مورے مونگ سر خود دا سر پٹھولو زیم نشتا تا ملاو شوی فرحات سرا کمی خلی با ملاوی دما سبا می ویل برتا ہاں چی دا چاپا ڈاڈ گیرانا ترو جی خدمتونو کولو کولو باندی خپل ٹول جوان تیر کو ہم آغا خلکو داغی لونا بے آسرے دی توفان تو باسلی یو خبر در تاو کم ہمیر دا ٹولی پیسے او دا جائیداد ټول د وحیدې په نوم دي مونږ سره خو هیڅ رشتہ
زکه درته ویم چې وحیده حساره کا د اغه لور کوټ ته لاړه نو مخ وکنګل شو نو خدا کنه ټول ژوند د ترورجی حق مو والو خپل شان مو اوچت کو نن دا غی د لاس نه خدیوم را نشي زمانہ ما فرهاد ما چې خپل رنداریانو سره کم وخم تیر کړی دی که زه هغه چې یاد کم نو یو لحظه به ژوندی پاتې نه شم یو بم په بیا اغستون کې غلام بم داسې ژوند تیر نه کی څنګه چې ما او زما لوڼو تیر کړی دی چې کمی سختې وزغمې خو زما خو صرف دغه لالچ و چې هلته زما د لوڼو عزت محفوظه دی او شازیل او عمر خو لکه د سکه زامن غوندې خیال ساتلی و زما زما د بچیانو سره سو شو تا د هغې ودونه چرته کړي نادیه د یاسر خوښه وه او په اسلم باندې زه دوکه شوم یاسر د شورو نه نادیه خوښه وله خو تانیا خپل د خودارۍ د لاسه کله شازیل سره اقرار نه وکړې او د تانیا په وجه د شازیل کور موران شوی دی فرهاد تاسو پلیز هغوی دواړه پویا کوي چې هغوی ټول معاف کی اوس خو د هغوی په سر د خپل پلار سوری هم دی نه وحیده نه زه به چر چر هغوی د یو خبر دپاره مجبوره نه کړم زما لوڼه د ځان سره شوي ظلمونو حساب دې زمانې څنګه غواړي وادي خلي په دې طریقه به د هغوی زړونه نه یخ شي او تم هغوی سره خبر دپاره مجبوره کوه ما زه تاسو دا خو وایي چې سحر به کور ته تاسو ما سره ځئ یا تانیا سره ټول به سره ځو خو اوس زما ټولې همدردیانې زما د لوڼو سره ځي سمه ده څنګه چې ستاسو خوښه خپه شوې رانه نه فرهاد تاسو خو زما د لوڼو ویاړ وایي چې تاسو څنګه غواړئ د هغې مرسته وکړئ خو زما د ورنداریانو زما د وریرونو په ما ډېر احسانونه دي او زه احسان فراموشه نه شم جوړېدی مورې ما سوپ جوړ کړی را وړی مې دی واخلې وس کوي وحیدا تا آواز کا تاسو هغه ما یادوي تروجی بن راضی لک سوب وس کی پلیز پلیز سبا تانیا نباهم مافی تاسو تانیا نه بخنه مغواړی زخه به تاسو د ځان سره بو زما مور به چرته هم نزی تاسو سره په کوټ کې شي روان دی هغه هغه د قانون جنگ دی دا غي فیصله به قانون کوي زه او د خدای د رښتو جنگ د پر راغلو ته چي